امام حسین رضی اللہ عنہ سره چې دا پاک پیغمبر مبارک کم محبت او د قسم دینه شمویلی ډیر زیات د رسول الله مبارک و. دا ام حسن رضی اللہ عنہ د هجرت په دریم کال پیدا شوی دی. امام حسین رضی اللہ عنہ پس یولس میاشتې کال پس پیدا شوی دی. د دواړو جهانو سردار مبارک او فاطمه رضی اللہ عنہ ډیره زیاته خوښه وه ډیره زیاته خوښه وه. نو دې کره به پاک پیغمبر مبارک وخت په وخت راته او یې بیې زما هغه بچي ماله راولې نوسی به ورته نه وې ابنایا زما بچي خلق و نوسو تو نوسی وی کنه نوسی نه ابنایا بچی را لراواله رسول الله مبارک بخکلول و بیول به دومره محبتی ور سره ساتلی ری. یو روز دا امام حسین رضی الله عنه تگی شو او جړله پاک پیغمبر مبارک راغی وی دا بچی می ولی جاړی وی تگی دی وبنشتا سړی مبو پس دی گلی رسول الله مبارک ول په خلی باندې را خپل خله مبارکه کې غودا او خپل لاړی ور لخلی کې ور کوي چې تالو ی لونشي د هغې خپل وسی هغه تندی نه شوه برداشت کولی او ظالمانو پرې د پراد د دریاب اوبه بندې کړې چې پرېږده چې تندی د لاسه مړ شي او د دواړو جهانو سردار مبارک یې تنده نه شي برداشت کولی. یو ځل رسول الله مبارک سره حضرت حسین رضی الله عنه دا خپل وسی ورسره په وګرې نو یو صحابي ورته وایي چې ویلی ده وی ډیر ښکلی سورلی باندې او بهترینه سورلی باندې سورې نو پاک پیغمبر مبارک وتی سورلی خو هم ډیره عزتمند او بهترینه ده ځان ورته یادوي خو دا چې کم سور دی نو دا هم ډیر بهترین او عزتمند دی کنه دا هم ډیر زیات عزتمند دی کنه. یو صحابي فرمایي وی د دواړو جهانو سردار مبارک روان دی حضرت حسن او حضرت حسین رضی الله عنهما ماشومان د دار روان دي خو چې د دواړو جهانو سردار مبارک وته قتل نو پاک پیغمبر مبارک وته پزمکه باندې کیناس او موږ د خلک دی بچی ته لاسونه خواري کو کنه نو د قرنګ وته پاک پیغمبر مبارک د دواړو لاسونه خواره کل نو د دواړو رامنډې کړې نو چې رامنډې کې د یو بل نه مخکې کېدل نو رسول الله مبارک ته ورتر غاړه وتل نو د دواړو جهانو سردار مبارک ته لاسونه توکل او خپل ځان ته رانږدې کړل لاجو خېکل هغه وجودونه چې پاک پیغمبر مبارک یې ځان ته راجوختی د هغې نه به بهترین وجودونه کم وي. د رسول الله مبارک وینه یو صحابي څکلې وه خکر به لګو نو هغه خکر یو لګو نو هغه وینه یې ورله ورکړه په خکر به یې وینه وخکا ورته یې دا خخه کا هغې صحابي چې یوړه چې دا د رسول الله مبارک وینه ده نو دا به زه کم ځای خخومه نو ویې څکله. د دواړو جهانو سردار مبارک ته چې راغې وته یې غوینه ریښه خکړه او یا وی کم ځای کې په خېټه یې وته لاس کې ښوی دی استا وینه به ځمکه کې خښومه. رسول الله مبارک وته وایي چې کم وجود ته زما وینه لاړه شي د جهنم اور په حرام دی حرام نو چې کم وجود ته د علیه الصلاة والسلام لاړې مبارکې لاړې شي پاک پیغمبر مبارک شونډې په کومو شونډو باندې ولګي رسول الله مبارک په خپله ژبه امام حسین له ورکړه او هغه به چوپله پله ژبه مبارکه به ورکړه نو د دغې وجود نه بهترین وجود کم دی نو چې رسول الله مبارک لرالل نو د لاسونه یې ترا توکل او ځان ته یې راتر غاړه باسه. د دواړو جهانو سردار مبارک به وي خو ما ریحانه یا ګلونه خلک به یي دا به رسول الله مبارک بویول دا خپل نوسي بویول به دومره محبت. یو ځل حضرت حذیفه رضی الله عنه مور ته وی مور اجازه را لراکه چې لاړ شم علیه السلام سره به د مغرب او د ماښام مونځ کمه او پاک پیغمبر مبارک ته به ویم د الله نه به زما د پاره د بخښنې سوال وکړي او تاله به موکي د الله نه براله بخښنه غواړي مور ورته وی لاړ شه. نو چې راغی رسول الله مبارک سره د ماښام مونځ کوم نو پاک پیغمبر مبارک د ماښام نه پس نفلونه کول د ماسخوتنه پوری مونځ وکړ د علیه الصلاة والسلام طریقه دا وه چې د ماښام مونځ به وکړ نو د ماښام د مانځه نه پس به پاک پیغمبر مبارک اوږدو اوږدو رکاتونه کول اوږدو اوږدو رکاتونه صحابه به خواره شو پاک پیغمبر مبارک به په مصلی باندې ولاړو مونږ خو د ماښام د مانځه نه پس ډس بس مونځ له ورکو نه د پاک پیغمبر مبارک طریقه به خپله اوږدو اوږدو رکاتونه به علیه الصلاة والسلام کول مونږ سورتونه اوږده نه یاد کړي نو اوږدو سورتونه به پس وکړو نو اوږدو اوږدو مونځ به یې کوو ماښام ته به یې نفلونه ورسول ماسوتن ته. نو حذیفه رضی الله عنه د ماښام مونځ مې ورسره وکړ بیا یې مونځونه کول د ماسخوتن مې ورسره وکړ نو پاک پیغمبر مبارک روان شو
وی زم ور پس روان شم چې کله ور پس روان شم نو زما د خپو کې شارې وورید وی حذیفه وی ما وته وی چې آو و راته وی چې سه حاجت تر سره راغلی وی غک به تمانه وکړي چې سمه حاجت ته وی راته وی چې سه سری حاجت تر سره راغلی زال د مور بم وخو تارې ملو بخي وی بیا ما ته وی چې حذیفه د اسمان نه پړومبي ځل باندې یو پرشته را کوشوا چې چتم دا پرشته نه را کوشوي پړومبي ځل باندې راله او دې پرشتې په ما باندې سلام وي او ما ته وی چې رب العالمین را لېږلیم چې زما حبیب ته ووایا او زما محبوب ته ووایا چې فاطمه رضی الله عنها لمیم د جنت سرداری ورکړه د ښځو سردار بی امام حسن او حسین رضی الله عنه لمیم د جنت سرداری ورکړه دا به د جنت د ځوانانو سردارانی دا ولی د رسول الله مبارک لور سره مینه ده د رسول الله مبارک نسو سره مینه ده الله پاک پیغمبر مبارک خوشاله ای چستان وصول د جنت سرداری ورکوم چې ته په خوشاله شي او پاک پیغمبر مبارک بسوي یا الله زدی دوالو سره محبت کوم تم و سره محبت وکا او چه سوک ور سره محبت کی الله غوی سره محبت وکا نشتم امام حسن و حسین رضی الله عنه سره محبت وکنا طول الحمدلله شتا ور سره تم و سره محبت وکا او پاک پیغمبر مبارک بوی سوک چه امام حسین سره محبت ساتی الله د سره محبت ساتی او سوچو که چې ما سره د الله محبت شته او کنه نو که ستا په قلب کې او ستا په زړه کې امام حسین سره محبتی علیه السلام رښتونی دروژن نه دی تا سره به انشاءالله د الله محبتی.